السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې هله چرغ جوړ به نن چې کومه د کلاس 10th exercise 1.1 چې کومه mathematics د maths د سوالونه وکړو factorization باندې موږ کوم سوالونه کوو دا خبره یاد وساتئ چې دغه سوالونه مخکې چې کوم بیسیک یو څو سیزونه دي یا کی پوینټس یا تاسو په خپل ذهن کې کېده وای ځکه چې بنیادی تور باندې عموما کوم سټوډنټس چې دي هغه په دې کې کنفیوز کیږي چې فار ایگزامپل که زه دلته ولیکم چې x کراس x یا x ملټیپلایډ بای x د دې نه سره راځي ټیک شو x ملټیپلایډ بای x ملټیپلایډ بای x د دې نه سره راځي او دغه شان x ملټیپلایډ بای x ملټیپلایډ بای x ملټیپلایډ بای x د دې نه سره راځي اوکې او دویمه خبره ده چې کچېرې زه ولیکم چې x پلس x د دې نه سره راځي x پلس x پلس x د دې نه سره راځي x plus x plus x plus x د دې نه سره راځي اوکې نو مونږ دا داسې ټرمز دي چې په دې کې سټوډنټس کنفیوز کیږي دا به تاسو په دې چې کومه چپټر دی په ایکسرسایز 1.1 دا زونه به تاسو څه کوئ دا به فیس کوئ صحیح ده نو ګورئ دا ملټیپلیکیشن دی د دې پاور څه شی دی د دې مون دی د دې مون دی چې کوم ځای کې څه شی نه هلته ونی اوکې نو بیسز سیم دی نو x او 1 او 1 دا جمع کوي نو x سکویر شو ټیک شو که دلته دا کوئ نو دلته کوفیشنټ به تاسو سم اپ کوئ 1 او x شي 2 شي x ته کامن والو نو سره راځي 2x راځي ټیک شو لکه مطلب دا څه کولای شم چې کچېرې زه وایم چې لکه دلته x ما کامن والو نو 1 + 1 نو x په خپل ځای باندې دلته 2 نو دا راغی 2x اوکې 2x صحیح ده سیملرلی دلته ګوره دلته مونږ نو ګوره دا بیسز سیم دي نو x دا 2 درې وانه جمع کوي 1 2 3 اوکې دلته څو دي x دلته مون نو څو ونونه دي 4 نو دا دی ملټیپلیکیشن او کچېرې دلته تاسو کوئ په جمع کې نو بیا چې کوم کوفیشنټس دي هغه تاسو جمع کوئ اوکې هغه سم اپ کوئ نو دلته مون دی نو څو ونونه دي 3x سره ولیکئ ټیک شو دلته مون دی نو څو ونونه دي 4 نو دلته سره x ولیکئ اوکې نو دې ته وایي سمیشن څه ورته وایي سمیشن اوکې او دې ته څه شی دې ته وایي ملټیپلیکیشن څه ورته وایي ملټیپلیکیشن دا تاسو ځان سره یاد وساتئ ټیک شو د دې نه علاوه عموما دا رنګ دا پکې راشي چې فار ایگزامپل که زه دلته ولیکم چې 5x + 1 = 0 نو که دلته تاسو څه کوئ چې لکه د x ویلیو معلوم کړئ نو یاد وساتئ چې 5x په خپل ځای باندې پرېږدوئ دا +1 چې اخوا ځي دا به شي -1 له بل شي یعنی 0 - 1 is -1 اوکې نو که چېرې د x ویلیو معلوموم نو اولنۍ چې کومه مکمل طریقه ده خو دا چې 5 د دې ځای نه ختم کړو دلته په 5 باندې ډیوایډ کړه په 5 باندې ډیوایډ کړه دا په 5 ډیوایډ کړه دا په 5 ډیوایډ کړه دې سره کټ کړه x = 1/5 ته دې نه راغلی ټیک شو دا به هم تاسو فیس کوئ یعنی مطلب مې دا دی چې که دلته یو ټرم په جمع کې چې د اکولیټ نه خو ځي ماینس له به ځي او که په ماینس کې چې دی خو راځي پلس له به راځي سیملرلی که دلته یو ټرم په ملټیپلیکیشن ډیویژن کې چې خو ځي ملټیپلیکیشن له به ځي اوکې او چې کوم ملټیپلیکیشن کې چې دی خو راځي ډیویژن له به راځي دې چې کوم اولنۍ کوېشن دی د سټارټ کولو نه مخکې چې کومه دا ټرمز انتهایي لازمي دي دا تاسو په خپل ذهن کې یاد وساتئ چې دا کېده وایي لکه مثال په تور باندې که زه دلته ولیکم چې څه شی دی ما سره دلته لیکم صحیح ده ما سره دلته رسې دی چې فار ایگزامپل 2/3 x = 1 او ما د x ویلیو معلومول دي نو ګوره x په خپل ځای ولیکه 1 په خپل ځای دی 3 دلته په ډیویژن کې دی اخوا چې سره به ځي ملټیپلیکیشن له دا 2 دلته ملټیپلیکیشن کې دلته چې سره به راځي ډیویژن x = 3 کم 3 / 2 ټیک شو نو دا بیسیک ټرمز دي بیسیک کنسپټس دي چې د کوېشن نمبر 1 د حل کولو لپاره دا انتهایی لازمي دي دا تاسو په خپل ذهن کې کېدوئ او راځو و سٹارټ کو کوېشن نمبر 1 مخ په وړاندې باندې اوکې سو راځي موږ سره اوسئ نو په ایکسرسایز 1.1 کې چې کوم سره اولنې سوال دی دا دی چې دا سوالونه په فیکټرایزیشن باندې حل کول دي فیکټرایزیشن باندې اوکې فیکټرایزیشن باندې ټیک شو اوس ګورئ دلته د سولوشن لپاره چې زه دا ولیکم چې x² + 5x + 4 = 0 ټیک ده نو د دې طریقه دا چې کوم اولنۍ او اخرۍ دی لکه موږ سره چې اولۍ او اخرۍ دی دا او دا ټیک شو دا به زه ضرب کړم نو دا چې ضرب کوم دی ما سره راځي 4x² راځي یعنی 4 × 4x². اوس به دې سه پیر جوړوم چې کوم زه هغه له ضرب ورکوم نو چې ما سره 4x² راشي او چې کله جمع کوم یا منفي کوم نو چې دغه نه ما سره 5x راشي اوکې نو د دې دوه پیرز سره جوړول پکار دي نو ګورئ 4 × 4 نو 4x او 1x نو 4x شي 5x شي او 4 × 4 x² نو مطلب دا دوه پرفیکټ د څه تاسو غواړئ چې دا بهترین پیر دی نو دلته اوس تاسو ګورئ کزل ډول چې x² او پلس 4x او پلس x او پلس 4 = 0 4 × 4 x² اوکې او 4 1 5x اوکې نو دلته اوس تاسو ګورئ چې کله دې نه x کامن ورم x + 4 به دې نه راشي کچري 1 ته دې نه کامن ورم x + 4 ته دې نه کامن راشي = 0 1 ته دې نه کامن ورم x + 4 به دې راځي اوکې
نو دلته دې مطلب دا شو چې دا دواړه چې کومه جوړی کیږي کنه دا دواړه سیم پکار دي خبر باندې ورسېده کنه نو دلته اوس تاسو وګورئ په دې ځکه کې چې زه د لیکل شم چې x + 4 into x + 1 یعنی x + 4 د دوه کامن والا ټیک شو x + 1 پاتې شو دلته ولیکا = 0 په خپل ځای باندې نو اوس دلته وګورئ چې x + 4 = 0 x + 1 = 0 ما سره دا راځي کنه x + 4 = 0 x + 1 = 0 ټیک ده نو دلته اوس وګورئ چې x دا + 4 چې فاصله بزي دا بشي -4 لا او دلته وګورئ x دا + 1 چې فاصله بزي -1 لا نو دې چې کمپیر راغی -1 او -4 اوکې دا دې څه شو دا دې سولوشن سیټ شو یعنی دې لپاره چې کومه کی رول یا تاسو څه وګڼئ چې کومه طریقه کار دلته به کار دی هغه د اولنی او اخري چې کومه دغه دی دا ملټیپلای کوي خبر باندې پوه شئ دنه چې سراوي دغه به د سپیر جوړ کوي چې تاسو جمع کوئ یا منفي کوئ چې دغه نه دا منځنۍ سره شي او چې ضرب کوي هغه انسان چې کومه اولنی او اخري تاسو ضرب کو دا چې کومه دی چې دا تیر شي خبر باندې ورسېږي کنه نو دا انتهایی ایزی سوال درځو سوال نمبر 2 لا چې تاسو دا طریقه نورم پخه کوي اوکې اچھا جی سوال نمبر 2 x - 3 whole square = 4 اوکې نو د ټول نه اولنې خبره خدای چې دا فارموله ده یعنی دا کوم آیډنټیټی ده چې a - b whole square = a square - 2ab + b square چې کومه ته موږ دویم نمبر فارموله په ساده پښتو کې وکړو فارموله نمبر 2 اوکې نو کچېری دا څه ته اپلای کما نو ما څه شي چې a square او پلس b square ما څه شي 3 square او -2 a ما سره x دی او b ما سره 3 دی = 4 په خپل ځای یعنی دا زره سم لیکل شم چې a square پلس b square او -2ab دې سم لیکل شم نو مله څه لیکل چې دا a square شو پلس b square -2ab اوکې دا 4 په خپل ځای باندې اوکې دا نو ګورئ دا اوس x square پلس 3 3 9 او -3 دونه چې x = 4 په خپل ځای باندې دا 4 د خو چرانم نه دلته پلس را بده خو چرا وړي سره برازي ماینس را برازي نو x square پلس 9 -jx او دا چې خو راوړي -4 = 0 دلته پاتې شو ٹھیک شو نو دا ریارینج کړئ x square دا = سره کوي خا دا ګوره انتهایی لازم ده -jx + 9 -4 = 0 دا نو ده صحیح ده وزل ته ګورئ چې x square -jx او 9 نه 4 لاټ شو پاتې شو 4 5 6 7 8 9 نو 5 پاتې شو +5 = 0 نو دا چې کوم مخکینه مونږ کوم سوال کړو هغه ته مونږ برابر کوو چې x square -jx او +5 = 0 اوس بس چلو کو دا ولنی د اخري دا بس دا ملټیپلیکیشن بو نو څه شری 5x square راځي کنه څه شری ما سره 5x square ما سره راغی اوس دې سے پیر جوړ کړي چې دا کله جمع کې یا منفي کې چې دې نه -6 راشي او چې کله خپل منځ کې ضرب کې ساده لفظونه کې نو چې دا غنه 5x square راشي اوکې سو ویری ایزی وګورئ دلته د دوه پیر جوړ کړئ نو 5 کم 5 نو 5x او 5x سوري 1x 5x یعنی 5 کم 5 کنه او x square اوکې دا نو دلته اوس تاسو ګورئ چې کچېری زه دلته د سیدا -5 کما او دا -1 کما نو ماینس او ماینس پلس 5x square راځي خیال دی او -5 او -1 نه -6 راځي نو د لیکل چې x square -5x او -x + 5 = 0 اوکې دا پیر چې شو دا پیر دلته جوړ شو ٹھیک شو اوس هغه شان سمپلیفیکیشن وکړئ شاباش چې x د دې نه کم لونه x -5 -1 د دې نه کم لونه x -5 = 0 یعنی ماینس د وجه نه دنه د ساينس شو د انورټ شو بدل شو اوکې دا نو تاسو ګورئ چې x -5 په خپل ځای x -1 په خپل ځای = 0 د سره راځي چې x -5 = 0 او د سره راځي چې x -1 = 0 x -5 = 0 x -1 = 0 نو دا چې خوازي دا به +5 شي دا چې خوازي دا به +1 شي نو دا راغی 1 او 5 څه شته دی راغی سولوشن سیټ راغی دا څه شته راغی انسر راغی کلیر اور سره پرې باندې پورا په پوه شوي اوکې سوازو क्वेश्चन नंबर 13 ओके دا نوٹ کې شاباش اچھا جی راشي क्वेश्चन नंबर 13 نو اول نمبر چې کومه دې سولوشن بازا ولیکم صحیح دا چې x² + 3x - 10 = 0 اوکې اولنه خبر خدای چې ورور هغه طریقه دا اولنه او اخره پیر نو ماینس او پلس ماینس اولنه خبر ٹھیک شو 10x² د دې ناراضي شابه دې پیر جوړ کړئ دوا چې تاسو جمع کوئ یا منفي کوئ چې 3x راشي او چې ضرب کوئ چې 10x² دی راشي ها د څه دا کنه نو 5 دونی 10 او 5 نه چې 2 لړ شي څه پاتې شي 3 پاتې شي اوکې نو خو 5x راغی او دلته 2x راغی ٹھیک شو دا خو ماینس نه دا -5x او دا جمع 2x
نو 5 दूनी 10 माइनस 10 एक्स स्क्वायर राजी او माइनस 5 जमा 2 याद से कि दा प्लस कई दा माइनस के वो सही शो खा प्लस 5 منفي 2 जमा 3 एक्स राजी ओके वो सही शो नो एक्स स्क्वायर प्लस 5x او से बच्चे मोलिशा माइनस 2x او माइनस 10 इज इक्वल टू 0 तो शो पेयर जोड़ 5 दूनी 10 एक्स स्क्वायर प्लस और माइनस 10 एक्स स्क्वायर और 5 से 2 लट 3x ओके x दे देना कॉमन वाले नो x प्लस 5 शो माइनस 2 देना कॉमन वाले नो x प्लस 5 शो ओके इज इक्वल टू 0 यानी تاسو بخیال دلته کوي چې دا نو تاسو سره یو شان رالو د دې مطلب دا دی چې تاسو پروسس تاسو طریقه کار ټیک روان دي اوکې نو دلته اوسو ګورئ x plus 5 and 2 x minus 2 is equal to 0 okay now x plus 5 is equal to 0 or x minus 2 is equal to 0 نو چې خپل شي x minus 5 بشي دا چې خپل شي plus 2 بشي نو چې کومه سولوشن سیټ د څه شي minus 5 و 2 okay دا مسله سره راغی مسله سولوشن سیټ راغی answer okay so very much easy څه پرابلم په دې کې نه کوم ځکه سم مسلې کمنټ سیکشن کې ضرور پوښتنه وکړئ اوکې راځو بل سوال لا جی کوېشن نمبر 4 چې کوم سره دی راځو سولوشن لا د دې سولوشن چې کوم دی کو نو تاسو سره دی چې 6x سکوير اوکې ماینس 13x او پلس 5 از اکول ټو 0 اول اخر ملټیپلای کې شابه 6 50 30x سکوير اوکې پلس 30x سکوير اوس اس چل کو چې د سپیر ګورو چې هغه جمع کې عمل په کوچ 13x 13 شي او چې ضرب کو 30x سکوير دی راشي نو ګوره 10 دی نه 30 نو ګوره 10x او څه شي 3x 10 دی نه 30x سکوير اوکې خبر باندې پوښښ کنه اوس دلته کومه د څه چلو کو چې لکه دا خو که جمع غما نو پلس 13x 13 نو دا ماینس کم او دا ماینس کم نو ماینس 10 او ماینس 3 سره زی ماینس 13x راځي اوس پرفیکټ 10 دی نه 30 x square plus minus or minus plus okay or minus 10 or minus 3 minus 13 ठीक शो was गोरे 6x square minus 10x minus 3x और plus 5 is equal to 0 लगे rearrange के शाबाई 6x square minus 3x लेते बोले के minus 10x लेते बोले के plus 5 बोले के वो सही शो खा नो देने से चलो के 3x देने कामन वाले नो दो 3 6 2x और minus 1 लेते बोले के ठीक शो کنه او د دینه والے ماینس 5 د دینه کمن واخلې نو دلته راځي تاسو سره 5 2 10 2x -1 اوکې از ایکوال ټو 0 په خپل ځای اوکې سو 2x -1 and 2 3x -5 is equal to 0 ټیک شو اوس دا شان چې کومه ده د ایچ چې کومه تاسو سره د 0 برابر 2x -1 is equal to 0 او 3x -5 is equal to 0 اوکې So 2x is equal to minus 1 چه plus 1 or x is equal to 1 that 2 چه خوازی division لبازی ٹھیک شو 3x minus 5 چه خوازی plus 5 okay x is equal to 5 divided by 3 okay نو دلته چې دې کومه solution set راغی solution set دا څه شی دی دا د تاسو سره څه شی 1/2 5/3 okay so دا څه شی شو دا solution set شو ٹھیک شو so اچھا جی question number 5 راځو دې solution لا okay سشره 3 and 2 x square minus 1 is equal to 4 and 2 x plus 1 okay so اول نمبر چې کومه لګا 3 دنه ملټیپلای کړو 3x square او minus 3 okay 4x جمع 4 each term سره به دا بهر نه چې کومه ټرم دا ملټیپلای کیږي خبر باندې پوهیږئ نو ما سره څه راځي چې 3x square ټیک شو minus 3 دا د خراوړو نو minus 4x شو دا بل د خراوړو minus 4 is equal to 0 ټیک شو نو 3x square minus 4x minus 3 और minus 4 सुशी 4 5 7 minus 7 is equal to 0 बस उस क्वाड्रेटिक इक्वेशन जोड़ शो ऑलरेडी अगर तरीका वो सारा होगी कि मुझे मखकम करे थे 3x स्क्वायर minus 4x minus 7 is equal to 0 ओके दा सो इससे चल बको ऑलरेडी आखिर टर्म जो हमारे दा मल्टीप्लाई कई हां नो 7 3 21 minus 21 x स्क्वायर दे देना राजी वो से चलो कई 6 دا د سی پیر جوړ کړي چې ملټیپلای کوي چې دغه تیر راځي چې جمع کوي یا منفي کوي چې -4 تیر راځي نو 7 نه چې 3 لاړ شي پاتې شي 3 4 5 6 7 7 نه 21 اوکې نو د دې دوه ټرمز سره جوړي ګوره دوه پیر ساري 7 او 3 جوړيږي x نو 7 نه 21 x سکوير شو اوس دا ماینس کې ولیکا دا په پلس کې ولیکا نو دا -21 او دلته -4 بالکل ټیک شو نو 3x سکوير ها -7x ولیکا پلس 3x ولیکا और minus 7 is equal to 0 लेकिन rearrange का ओके 3x square plus 3x लिखा minus 7x लिखा minus 7 is equal to 0 सही शो ठीक शो 3x देने का मन वाला x plus 1 पाते शो minus 7 देने का मन वाला न से पाते शो x plus 1 देते पाते is equal to 0
ٹھیک شو ویری مچ ایزی نو سو ګورئ x plus 1 and 2 3x minus 7 is equal to 0 ٹھیک شو اوس دا ایچ دا چې کومه دی دا فیکټر دی دا د 0 برابر ول x plus 1 is equal to 0 کاما 3x minus 7 is equal to 0 ٹھیک شو نو x is equal to دا plus 1 چې خوازي minus 1 لبلار شي 3x is equal to دا minus 7 چې خوازي plus 7 لبلار شي x is equal to 7 په خپل 3 چې دی خوازي ډیویژن لبلار شي اوکې نو د کومه سولوشن سیټ راغلی څه شی دی هغه دی -1 was 7/3 okay so this is the solution set of this question okay so very much easy this is complicated season نه دي already very much easy دغه کې چاته سم مسله هغه مسله تاسو په غوته کوي چې هغه موږ په ډیټیل کې حل کو okay اچھا جی come towards next question چې کوم 6 نمبر question دی factorization باندې دا کو okay so solution x into 3x minus 5 is equal to x minus j into x minus 7 اوکے اولنه خبر خو سمپل ملټیپلیکیشن دی چې دا x د دې دوه ټرمز په د ملټیپلای کې اوکے ځکه چې دا x into 3x minus 5 دی اوکے سو 3x سکوير به راشي -5x به راشي از ایکوال ټو وس دا ایچ ټرم چې کومه د سره ملټیپلیکیشن دا د سره به ملټیپلای کړي x او x ملټیپلای شي x سکوير شي اوکے -7x اوکے او -6x اوکے او ماینس پلس سچا 42 ٹھیک شو کنه سچا 42 اوکے اوس د شو چې 3x سکوير په خپل ځای ولیکي -5x په خپل ځای ولیکي از ایکوال ټو x سکوير په خپل ځای نو -7 او -6 سوشي ها نو دا شي -13x اوکے او پلس 42 په خپل ځای باندې ولیکي اوکے دلته چې کومه ایچ ټرم دی د خوره وړو یا د خوره وړو سس خپل مرزي ده خو د چل کو چې 3x سکوير په خپل ځای لیکو -5x په خپل ځای لیکو از ایکوال ټو ملیکا اوکے د چلو چې پلس x سکوير د خو چرته -x سکوير شو -13x د خو چرته پلس 13x شو پلس 42 د خو چرته -42 شو از ایکوال ټو 0 پاتې شو ٹھیک شو نو اوس دلته وګورئ چې 3x سکوير او -x سکوير ګور اول ریارینج کې 3x سکوير -x سکوير اوکے -5x او پلس 13x اوکے او -42 از ایکوال ټو 0 نو 3x سکوير نه چې x سکوير لا شي سپاتې شي 2x سکوير پاتې شي صحیح ده او -5x او 13x نو مطلب د 13 نه چې 5 لا شي سو پاتې شي 3 یو او 2 3 نور درې کنو 8x سو پاتې شي 8x پاتې شي صحیح ده او -42 په خپل ځای از ایکوال ټو 0 اوس دلته یو خبره چې دام ایون دی دام ایون دی مطلب 2 ځکه معنی غستیا شمانو 2 چې ځکه معنی د x سکوير پاتې شو -4 دونی 8x او -2 دونی 4 او 1 دونه 21 دونه 42 از ایکوال ټو 0 په خپل ځای دا دوه اوس د ایکوالټی نه اخوازي سره لبزي ډیویژن لبزي نو 0/2 is equal to 0 اوکے 0 اوکے نو x سکوير پاتې شو -4x پاتې شو ښکاری درته کنه -21 پاتې شو is equal to 0 دا ټو د خورا ډیویژن نو x سکوير -4x -21 is equal to 0/2 is 0 اوکے نو دلته کوم څه سوچو کې اوله د اولنه واخره څه شي راشي -21 x سکوير دا راغی کنه نو دلته سو ګورا 7 3 21 او د 7 نه چې 3 لاړ شي نو 4 پاتې شي کنه 3 4 5 6 7 4 پاتې شو صحیح ده نو پیر ما سره جوړ شو پیر ما سره جوړ شو د -7 اوکے او جمع 3 نو 7 3 21 x 7 3 21 -21 x سکوير اوکے نو دلته سره لیکل شمه پھر سے وہ چې x سکوير پلس 3x اوکے او -7x او -21 is equal to 0 اوکے نو کدل ته زوز چلو کوم چې x د نه کامل ولر مثلا x plus 3 -7 کده د نه کامل ولر نو x plus 3 is equal to 0 ټیک شو very much easy ما شومانو خبرې دي x plus 3 and 2 x minus 7 is equal to 0 نو ګوره x plus 3 is equal to 0 ټیک شو x minus 7 is equal to 0 نو x د چې خوازي -3 شو x د چې خوازي +7 شو ټیک شو د چې کوم سولوشن سیټ راغلی د ما سره څه دی -3 و 7 okay so this is your final answer okay پوښښ کې پونه شوی ٹھیک ده دا غشان بل راځو کمپلیټینګ سکوير لا په بل ویډیو کې د کې سم مسلې الریډي تاسو په کمنټ سیکشن کې وایي چې هغه مسله موږ تاسو کلیئر کو چې کم زه تاسو ته کلیئر نه دی ضرور دا په کار دې ډیسکس شي کله چینل تاسو نوی سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن پریس کړئ چې پر روان ټیم کې دا شنو اپډیټس تاسو ته په ټیم باندې ملاويږي خپل خیال ساتئ په الله مو سپارم الله پامان